السلام علیکم ملګرو اف سی آر قانون چې شه دی دا څنګه نافذ شوی وو کله نافذ شوی وو د زموږ علاقو ته څه نقصانات ورکړل تر اوسه پورې د دې چې کوم قانون نافذ شوی وو دا کوم نظام راغلی وو تر اوسه پورې څه اثرات دي په دې لیکچر کې به موږ په دې اړه خبرې کوو نو که تاسو پوره لیکچر واورېدو نو انشاءالله په دې نظام به پوره پوه شئ ملګرو اول شروعات کوو که موږ چېرته یو شیز یو ټاپک ګورو نو هغه د هسټري مطابق د جړ نه به ګورو نو هله به پې پوهېږو که چېرته د بنیاد نه پې پوه نشو نو بیا په هغه ټاپک موږ نشو انډرسټینډ کولی راشي ملګرو اول خو دا وګورئ دا اف سی آر تاسو خو به د اف سی آر اورېدلي وي خو زیاتو خلکو له ایبریویشن نه ورځي اف سی آر څه ته وایي دې ته اصل کې د ایبریویشن دی فرنټیر کرایم ریګولیشن مطلب دا د دې فرنټیر کرایم ریګولیشن دا ایبریویشن شولو مطلب فرنټیر مطلب دی دا چې کومه د خیبر پښتونخوا موجوده صوبه ده دا اصل کې دې ته به خیبر پښتونخوا نه ویل دې ته به ویل NWFP نورث ویسټ فرنټیر پروینس دا یو سرحدي علاقه وه مطلب دی خوا بارډر و چې کله دلته برطانیا یعنی برټش راغلل نو دلته د هغوی په منځ کې د برټش او د USSR په منځ کې افغانستان یو منځ و دا د هغوی تر منځه یو حد نو دې علاقې ته به د هغه بارډر د وجې یو سرحدي علاقه ویل خو بیا دا فاټه چې کومه د قبایلي علاقې وي دا خو بیا بیخي په بارډر باندې پرتې وي نو دا بیا دې ته د فرنټیر ریجن د همیشه دپاره ځکه ویلی شوی یم د فرنټیر مطلب لکه باچا خان بابا ته به فرنټیر ګاندي ځکه ویل چې یو هغه ګاندي و او د باچا خان بابا سوچ او د ګاندي سوچ چونکې یو نو دا د دې صوبې د طرف نه ګاندي مطلب د فرنټیر د سرحدي علاقې ګاندي بهرحال هغه بحث ته نه ځو اوس فرنټیر کرایم ریګولیشن دا اصل کې یو قانون و کله چې برطانیا راغله برټش راغلو دلته او په برصغیر باندې قبضه وکړله نو دوی دلته په نورو علاقو باندې ډیر په اسانه باندې قبضه وکړه په اسانه نه وه چونکې چې کله 1600 راغلل او ډیر وخت پکې ولګېدلو په دې علاقو کې خو کم ریزسټنس چې ورته زیات میلاو شوی نو په دې صوبه کې ورته میلاو شوی د پښتنو طرف نه او بیا په دې صوبه کې چې په ټولو کې زیات ټف ټایم چا ورکړی د انګریزانو ته دې علاقو والا کومه چې فاټا ریجن دی دې علاقو والا خلکو ورکړی دی ځکه چې دوی اصل کې په دې علاقو کې دې د جغرافیه ډېره سخته ده نو په دې کې دوی بلد وو هغوی داسې صحیح نه پوهېدل او بل دا جنګي خلک وو د اول نه نو لهذا د دوی سره جنګ کول انګریزانو ته ډېر ګران پرېوتل نو لهذا په دې علاقو باندې چې کله کنټرول وکړل نو دا نور خو میداني علاقې وې په هغه علاقو باندې هغوی ته کنټرول کول څه نه آسان شول کنټرول یې پرې وکړلو خو چې کومې دغه علاقې وي دا دی خو قبایلي علاقې وي د په سرحد باندې وي د په بارډر سره نږدې وي دې باندې دوی ته کنټرول کول ډېر ګران پرېوتل انتهایي ورته ګران پرېوتل د دې د وجې دا چې کوم FCR مې تاسو ګوري موجوده وخت کې د پاکستان چې کوم آرمي سیسټم دا د برټش په لیول باندې دی د هغوی سیسټم کې دا FC هم فرنټیر کارپس اصل کې د دې علاقې نه انګریزانو خلک راوچت کړل د قبایلي خلکو نه دوی سره به نشول جنګېدلې نو بیا داسې کار وکړو د قبایلي علاقو نه خلک راوچت کړل او هغوی له نوکارۍ ورکړلې په خپله آرمي کې ولګول نو چې په خپله آرمي کې ولګول همدغه فرنټیر کارپس بیا د دغه قبایلي علاقو خپل خلک کې د قبایلي علاقو خلاف وجنګول خپله کې نو په دې طریقې سره یې څه نه څه کنټرول پرې وکړلو اوس کنټرول یې پرې وکړلو خو بیا په دې باندې د کنټرول برقرار ساتل ورته ګران پرېوتل نو د هغې دپاره هغوی سوچ وکړو چې په دې علاقو کې یو نوی نظام راولو یو داسې نظام راولو چې په هغې کې موږ ته د کنټرول کول آسان شي نو څه وشول په 1877 کې دوی یو قانون پاس کړلو دلته په برټش انډیا پورا برټش انډیا کې چونکې په 1857 کې مکمل د دوی قبضه په برصغیر باندې شوې وه د اخراني مغل بادشاه بهادر شاه ظفر چې کله دوی گرفتار کړلو او برما له یې ولېږلو جیل ته نو هغې نه بعد دوی قبضه وکړه نو بیا په 1877 کې دوی یو ایکټ پاس کړو دې ایکټ ته به یې ویل مډورس ایکټ دلته زه ته لږ لیکم لیکلو ته به ضرورت نه وي خو بیا هم درته لیکم چې تاسو پوهېږئ دې مډورس ایکټ همدغه FCR خو په دې کې د FCR نوم نه و داسې یو قانون یې ناپیس کړلو چې د نورو علاقو نه بیل قانون و د نورو علاقو چې کم قانون و هغه شانتې نه و بیا دا قانون تر څه وخته پورې چلیدلو خو په 1901 کې مطلب د دې نه تقریبا 40 کاله پس دې ته یې دا نوم ورکړلو FCR فرنټیر کرایم ریګولیشن اوس دې نظام څه حساب و دا نظام به څه ترتیب کولو په څه ترتیب باندې دا چلیدلو د دې کار د آرټیکل 247 د هغوی د قانون مطابق داسې و چې مطلب دا نظام چې کومه قبایلي علاقو کې دا سیسټم و دا به ډایرکټ فیډرل حکومت چې کوم سنټر دی مرکزي حکومت دی به ډایرکټ چې کوم دی کنټرول کولو مطلب دی به د صوبې سره څه کار نه و د صوبایي حکومت سره به د دې څه کار نه و لکه فیډرل
فدرل ګورنمنت هغه ګورنمنت ته وایي چې یو ملک په صوبو کې تقسیم شي، هرې صوبې ته څه نه څه خود مختاري ورکړي شي تر څه حده پورې لکه څنګه موجوده پاکستان دی. د هغې یو مضبوط مرکز وي، یو مضبوط سنټر وي او هغه چې کوم دی په دې صوبو باندې کنټرول ساتي. نو اوس هرې صوبې ته خود مختاري ورکړل شوي وي، خو دا چې کومې قبایلي علاقې وي د دوی تعلق د صوبې سره نه و، دا به ډایرکټ فدرل ګورنمنت چې کوم دی دا کنټرول کول. نو دا به صدر به دا کنټرول کول، صدر په ذریعه به گورنر ته صوبه کې چې کوم گورنر وي او په دا فاټا کې به دې ایجنسي کې به په هر ایجنسي کې به یو پولیټیکل ایجنټ و. دا پولیټیکل ایجنټ په خپل عدالت هم و، په خپل به هر څه و، فیصله هم د کار و، د خلاف هیڅوک نشول تلل. د به چې کومه فیصله وکړله هغه لاست ډیسیژن و، په هغې خلاف نه ته اپیل کولی، هېڅ شی دې هم نشول کولی، بس د به هر څه کنټرول کول. نو دا انګریزانو داسې سیستم راوستلو چې وي چې په دې علاقو کې چې کم دی دغه خلک ډیولپمنټ ونه کړي، دا سیاسي شعور په دوی کې پیدا نشي، د نورې صوبې سره یو نشي، نو دا به شاته پاتې شي، دوی باندې ماته حکومت کول آسان پرېوځي. اوس په دې علاقو کې کومې علاقې شامل وي، په فاټا کې کومې علاقې شامل وي، دا بیا وروسته ته وایم چې دا سیستم نور مزید څنګه و. ګوره په فاټا کې صرف ایجنسي نه راځي، فدرل ایڈمنسټریټیو په هغه ټیم کې دا وروسته بیا پاکستان چې کله ګورنمنټ راغلو نو لږ ریفارمز په دې کې وشول، په دې FCR کې نو لږ چینجز پکې راغلل، خو د هغه ټیم سیستم زه درته وایم. نو په دې کې چې کوم دی یو خو د اووه ایجنسیو کې خیبر ایجنسي وه، نورت وزیرستان، ساوت وزیرستان، باجوړ وه او دغه شانتې نورې چې کومې کورم او رګزۍ وې، دا اووه ایجنسي وې او شپږ فرنټیر ریجن. په فرنټیر ریجن کې FR پېښور راتلو، لکي مروت راتللو، همدغه شانتې په دې کې ټانک راتللو، د هغه پکې راتللو DI خان، شپږ فرنټیر ریجنز دا بنو پکې راتلل. دا چې کوم دا په دې فاټا کې راتلل. اوس فرنټیر ریجن دا چې کوم د چې کومې ډسټرکټ کومې ایجنسي له مخې له کومه ایریا وه هغه فرنټیر ریجن کې حسابېدله، چې کومې ایجنسي ته مخې ته کومه ایریا فرنټیر ریجن کې راتلله. ښه، د دې سیستم مطابق به داسې یو ظالمانه نظام و چې چا به اپیل نشو کولی په دې کې، مطلب تا سره څه زیاتې وشولو، تا سره چا څه زیاتې وکړلو، د هغې خلاف تا نه داسې څه ډایرکټ اکشن اخیستلی شو او نه دې څه اپیل کولی شو. په دې کې څه دغه شانتې وکیل هم د وکیل سیستم هم پکې نه و او وروسته بیا درته وایم چې څه سیستم و، مطلب څه پراپر جوډیشل سیستم یې نه و د دې چې ته به مطلب تاسو سره به ظلم وشي او ته به چې کوم دی ځان ته وکیل ونیسي هغه به ستا مقدمه لړوي، دغه سیستم پکې نه و، بلکې یو جرګې سیستم و. اوس جرګه سیستم دا په دې کې بعضې خلک دا وروسته بیا پرې راځم چې کم خلک د دې سره ایګري او کم ډسیګري، اول دا نور لږ وایو. ښه، په دې کې یو ظالمانه نظام دا و چې کلیکټیو پنشمنټ به څنګه و چې مطلب د یو قبیلې ولا یا د یو فیملی ولا یو کس به چې کوم د څه غلط کار وکړه، څه جرم به د هغه نه وشو، څه غلطي به وشوله، نو پنشمنټ به سزا به صرف هغه له نه میلاوېده، ټولې فیملی له ټولې قبیلې له به میلاوېده، ټول کلي له به میلاوېده. نو دا یو ظالمانه نظام پکې و. دې څه پراپر جوډیشل سیستم نه و، لکه مطلب څه عدالتي نظام نه و، بلکې د جرګې سیستم و. اوس په جرګه سیستم کې بعضې خلک وایي چې را جرګه سیستم ښه، د جرګه سیستم چې کوم دی زموږ دپاره ښه و، دې کې موږ یو غریب کس رسایي هم کېده، په عدالت کې بیا د غریب کس رسایي نه کېږي. خو ما پخپله لیدلي دي په یو بیس باندې دا لیول ټیک و صرف د جرګې وله، خو په بل بیس باندې دې کې به چې فیصله وشوه به تا چېرته چلنج کولی نه شوه، که غلطه فیصله به وشوله که ښه فیصله به وشوله نو هغه به چې کوم دی چلنج کېدله نه. ټیک ده چې پاکستان چې کوم اوس موجوده عدالتي نظام دی، یو خو غریب کس رسایي نه کېږي، بل دا ډیلی جسټس ورکوي، ډېر لیټ جسټس ورکوي، یا یې ورم نه کړي یا یې ورکړي، خو په دې کې بیا هم ستا څه نه څه هغه چیلنج کولی شي که نه چې پراپر جوډیشل سیستم وي، او په دې کې هغه سیستم نه و. نو برټش دا قانون رایج کړلو او په دې علاقو کې ځکه چې دلته چې کم دی کنټرول نشو کولی، نو په دې ذریعه باندې هغوی څه وکړل، هغوی هغه خلک چې کم دی کنټرول کړل. برټش د کس ته داسې کول ځکه چې هغوی ته پته وه چې دغه خلک مخامخ جنګ ورسره نه کېږي، خو چې دغه شان حکمت عملي ورسره وکړو، مطلب همدغه شان په دې ذریعه سره یې کنټرول کړو، نو دا به چې کم دی د باقي صوبې نه د باقي خلکو نه شاته پاتې شي، هغوی کې به ډیولپمنټ ونه شي. دې بیا دا ټولو کې غټه هغه دا وشو چې په نوره صوبه کې په نورو ځایونو کې څنګه ډیولپمنټ کېدلو هغه شان ونه شولو، نو هغه خلک نور وروسته پاتې شول. اثرات یې سره ووتل، اثرات یې دا راووتل چې په هغه ځای کې ریلیجس ایکسټریمزم پیدا شو. دا په تیر د چې کله 9/11 وشو د هغې نه بعد هلته چې کم تنظیمونه جوړ شول، کم جنګونه وشول، کم سیستم وشو، په دې کې یو غټ رول د FCR سیستم و.
خو لکه یو کس ولې د اسلام په نوم دوکه شي ځکه چې په هغه ځای کې ایجوکیشن نه وي سیاسي شعور نه وي هغه ته پته نه لګي چې اسلام اصل انټرپریټیشن څه وي اسلام ماته اصل څه وایي مس انټرپریټیشن اف اسلام وشو په هغه ځای کې ریلیجیس ایکسټریمزم پیدا شو د مس انټرپریټیشن د وجې ډیولپمنټ ونه شوله د نورو د باقي خلکو نه ډېر شاته پاتې شول بیا چې کله پاکستان جوړ شو نو پاکستان د جوړېدو نه پس هر یو کس وغوښتل چې په دې کې موږ مطلب څه نه څه ریفارمز راولو خو د برټش هغه پالیسي بیا هم دلته پاتې وه کېدله نه لکه څنګه د برټش زیات قوانین دلته پاتې دي لکه سی آر پي ستا موجوده پی پی سی او سی آر پی سی دا هم په 1860 کې د برټش قوانینو چې تر اوسه پورې په هغې کې څه چینج نه دی راغلی او ستا سره اوس هم په عدالت کې سی آر پی سی او پی پی سی پراته دي نو هغه د برټش پالیسي بیا هم پاتې شوله په پاکستان کې ځکه چې تر 2018 پورې دا نظام بیا هم رایج و په 1999 کې چې کله پرویز مشرف راغلی نو په دې سیستم کې څه نه څه اصلاحات کول غوښتل خو فیل شول ونه شول بیا چې کله په 2008 کې د پیپلز پارټي حکومت راغللو نو په هغه ټیم کې یوسف رضا ګیلاني څه نه څه ریفارمز وغوښتل چې دا سیستم ختم کړو خو هغه هم فیل شو مطلب دا چې ورکولو نه سیستم ختمولو له چا نه ورکول سیستم یې ختمول نه غوښتل دغه خلک بیا هم هماغه شانتې شاته پاتې شول چې د هغې د وجې نن سبا چې څه اثرات اوچتېږي هلته څه قسمه ټیرریزم کېږي هغه خلک د اسلام په نوم دوکه کېږي نو په هغې کې د اف سی آر یو غټ رول دی نو په 2018 کې بیا چې کوم دی دا سیستم ختم شولو مرج شولو او دا سیستم چې کوم دی د 23 آئینی ترمیم مطابق په صوبه کې ضم کړلو خو تر هغې پورې چې کم کار کېدلو تر هغې پورې د 1901 نه یا 1877 نه 19 تر اوسه پورې چې دومره کار په یو چا وکړي چا په ذهنونو باندې نو اپ واپس راړول دا ډېر ګران کار دی نو دا هغه نظام بیا چې کله ختمېدلو نو هغه خلکو شعور ته وګوره چې په هغه خلکو کې بیا هم داسې خلک وو چې هغوی دا نظام ختمول نه غوښتل ولې هغه خلک تر اوسه پورې ایجوکیټ نه وو نو د اف سی آر غټ اثرات تر اوسه پورې په هغه چې کوم ایکس فاټا وه په هغه علاقو کې تر اوسه پورې پراته دي او دا ما مخکې هم ویلي دي او اوس هم زه دا وایم چې په دې ملک کې چې کله نه هم جوړ شوی دی ټول هر څه هغه د برټش سوچ برټش پالیسي تر اوسه پورې پاتې ده ځکه خو حاجي میرزا علي خان ویلي و چې کله پاکستان جوړ شو نو ده ته چا ویل چې ملک جوړ شو هغه ورته ویل چې خر همغه دی خو کته یې بدله ده مطلب دا چې نور هر څه همغه دي خو سیستم یې بدل دی لکه چې کله پاکستان جوړ شو د هغې نه بعد هم په دې کې 80 کاله ولګېدل په دې نظام ختمېدو کې چا ختمولو له نه ورکولو او دا هغه نظام دی چې تر اوسه پورې قبایلي خلک څه قسم اثرات اوچتوي نو په دې پکې غټ رول دی بهرحال ملګرو دا اف سی آر په باره کې یو شارټ لیکچر او انشاءالله پر روانو کې به بل د تاریخ لحاظ سره یو ښه لیکچر ورکوو د اوس دپاره نه اجازت غواړو الله حافظ